بسم الله الرحمن الرحیم امریکان بعد راتلون کو 500 کلون لپاره پاونا سانک پاتشي دا غصې دي چې گلوبل ریسرچ ورس واه پړ را سپړی او د امریکا د پوخانی د دفاع وزیر له خلیه نقل قول کوي البته دغه د دفتر د رئیس خلیه صحه چې امریکایان دلته لوی اهداف لري او دا جګړه او د امریکانو حضور په افغانستان کې د پنځوسو قانون د پاره ووسی دوی وایي چې نور جګړه جګړه نه ده چې طالب او القاعده پر وړاندې پټول کې تر هغه لري پر وړاندې جګړه ووسی کوم مفهم چې د 200 لومړي کال روسي میاشي چې امریکایان د پاره پلمشه و دا جګړه نور د روسیې چین ایران او منځري اسیا همدارنګه د تیلو انرژي او د اوبو جګړه ده دا جګړه اوس تر دې وروسته په افغانستان د چین، روسي او ایران پر وړاندې یو مرکز په توګه د امریکایانو رو دوري رو وکاره ول شي دی وی چې په افغانستان کې نور جګړې نه یا به تی رنګول کړي دی او نور امریکایان د تراګر پر وړاندې نه جګړي بلکه د لوی اهدافو لپاره به منځنی اسیا او بیا مو شخصن افغانستان د پنځو نور قانون د لپاره د تیرې پیړۍ د لوی لوب با په سیر باندې یو ځل بیا د لوی قدرتونو د دل رقابتونو ډګر شي اوس واقعنه امریکایان په افغانستان کې دوغ مهال حضور پر لاټه کړي دي او واقع امریکایان او زړهګر پر وړاندې جګړه نه کوي یا هغه شهر چې دوی د لودې د قاعده او د طالبان زپل د پر نور امریکایان هغه شهر ته منځمن دي او واقع دا جګړه دنیاويي جګړه هغه باندې چې چین روسیا ایران یو طرف او امریکا سره د نور ملګریو بل طرف ته واقع افغانستان او زربیې د نیابتي جګړه په لږو کې سوځي او اوس د امریکا اهداف په افغانستان کې د روانې جګړي د تداوم سره د چین روسیا او ایران لپاره د ستوند جوړول دي منځنی اسیا او مشخصا افغانستان به او زربیې د دی لوی هواد او لوې قدرت د رقابتونو ډاګر شي کټول لپاره ځواب وو سی بیا په افغانستان کې روانه پروسه کوم چې د سور لپاره پریکړې لرل کیږي کی دا ټولو به مفهومه شي طالبان به یو مشخص مخالف طرف په توګه ونه پیژدل شي ذکر کولای شي طالب سور ته راځي بیا به موږ جګړه د 50 کلم لپاره داوم وي یعنی جګړه دواړو خواو ته بابریکان مديريت کولې شي نوبله غره افغانستان حکومت تر سپک اول پکار دی واقعا امریکا د هغه سپلاټ کې د هغه چې اوس یو گلوبل ریسرچ ویب پان را سپړي سنا وختونو خیر تودو با سر خبران زموږ په سنګزر دا وړاندې کومه سلوور محترم منمره د د سیاسی چارو شنوونکو خغل اکبر پولات د سولاو امکري دفتر مرسیال خغل قازي لودين د نظامی چارو شنوونکو جنرال علي غلام مرخيل او د ولزيرګي خغل وبيد الله بارکزاي په خير غلي خراب بس پولات صاحب د امريكانو روانه جګړه اوس هغه جګړه نه کوم چې د 2 شاور ورکړې په 2001 کال کې چې د ترګر زپل لپاره د ویره غلي دی او دا القائده او مشخصا دا القائده او طالبان زپل دپره یعنی اوس د امریکایو جګړه اصله لپاره دا د امریکایو حضور د سره لپاره او عز بالله من شیطان رجیم بسم الله الرحمن الرحیم د اوس او تاسو نه تللی تلونکه السلام علیکم ګل دا نه نه ده د جګړه د چالو خل رئیس منده د ډېغه وخت نه د جګړه د کله چې انګلیسي استعمارګر ان بهر تر اغلل او روسی تزار منځنی اسیا ترالو د هيو راز نه فقط بړني د جګړې بدليږي یو وخت د دوی د سوداګرو په بڼه کوله د جګړو او بیا د استخباراتي افسرانو سره لګل بیا ورسته په قانونو کې خلک ورزال چیننه هم د دین قران دی موږ واخنه پاتري چې اصل شاید مسلمانوم نوي او هغه د د دې इंग्लिसانو د روسانو د د منګولیا نه به خلک راوستل بیا به دین ورز کوله ژبه ورز کوله بیا به افغانستان تر لګل او انګلیسانو د کشمیر پوسیما کې خلک را لګا غده تربیه کول په ديني مراسم به ورز کوله ژبه ورز کوله بیا به افغانستان تر لګل اغه وخت نه د جګړه روانه ده خو بڼه بدلیږي یو وخت داسه حالت راغله لور چې کله روسانو او انګلیسانو افغانستان د حایل منطګه په توګه پېژندلوی د دې غثناد وس هم د لنګراد په هغه کې پراتی دی په کتابخانه کې چې دوی افغانستان یو حایل سیمه په توګه منل دی خپل منځ کې چې نه به تأثر ازینه به موږ غرو افغانستان ډیر خلک موږ وی چې موږ له ورسته پات شو یو لته هم دغه ودی ورسته پات والی جدید دا د حایل منطګه په توګه هیڅ نه پېژندل چې بل یواز سر مغزوري وکړي د خپل افغانستان پر مخته و کې چې مستقلی هوت پدرو تبرز وکړي ورست دی चळويخت د चळويکلن جګړه نه هغه ورځ دلته روسان دی سوشالیزم دی جوړولو اغه ارمان لرلو دوی هم د افغانستان د لار وخت له هند بهر تلاړ شي <تصفح> او ایديولوژي وسیله کړی و بیا پنجاب غدې امریکانو غرب د اسلام په دفاع د کارکوولو چې ولاد د اسلام په دیونده دوی د اسلام د غنمدي او نه د افغانانو د غنمدو دی خپل اهداف دردل چې دا ودری او رسته بیا باید کې بیا برته دوی د منځنۍ حیثیت لري نه هم نه طالب شته نه د دوی طالب نه غد د د دوی برجونه چالوځوي نه د ټول هغه وسایل چې دوی غوړي چې بنئ کې او بیا راشي ال ته خلک وژنې او خلک غد د د پامره د امریکانو او سنې موجوده حضور او روانه جګړه د سل لپاره کړې پرونم په خپل اهداف سره غلیو دا مغلقه څنګه چې مخقدرت ویل چې د 150 کال په دیسیما کې استعمارګر د خپل اهداف لپاره اوس امریکای په خپل اهداف بل ډول تشریح کوي چې موږ تاسو اهداف یو دي تر هغه روزافل ګوره ګوره دا تر هغه څوک دی خو موږ تاسو پیګو چې د مدرسې چا جوړې کړي د مدرسو هغه چا چې عموما رول کوي هغه څوک دی څوک ودا عبدالحق وڅو غوڅو څو صو دخلګو د دې د مدرسې جوړې کړې بلخره دغه د وست په نظام کې دلته ځیني کسان دغه و چې د مسولیت پیغواکلو مخه پیادي کوڅه ورته چې نام درته وښلم چې دغه یو وخت په اسلام آباد کې په درلکه کلدار کورنی ولا وغه د مسولیت طالبانو لرل ولې خبره په دې کې ده چې مونږون د خلک ناقد کی استعمالیږي مونږ نه خبر نه فکر کوو چې ولا د وطن جوړو فکر کوو چې ولا دین ساتو فکر کوو چې ولا د دایره نه یوړل ولې اصل څوک چې د جګړې مختبيات هغه څوک چې رهبری کوي هغه ټول د دې پروګرام له مخې او د اجنډا له مخې هغه د کارونو مختبي او پراس کې مختا اجنډان رولې اجنډان دغه خلکو د پاره هدف د پاره کوي د جګړه مخکې مداويل چې د جګړه د دې پاره نه د افغانستان د دې پاره نه به کارګوري چې کرزي علاني وایي چې سيد اول منزل کې به موږ د کورو وسو دوي منزل کې تاسو هم سیاګان ولې پکانو خو ا دې خلکو د اول منزل کې موږ په دې چوندو کو وسله د اول منزل کې ژوند کړل چې شه دي چې موږ ورته ماپ ماما مهمه چې ټاکل طالبنبه باندې کړه د دایښ نمبر باندې خو ته از ماسکر باید وي یو خو ته دایښ باید وي دا بې موږ سره ملکو او ته باید وایې د تورریزم دی او ته باید ته حضور بعد هغه چې ته چې هدف دې دایرا سره زم در سره مرسته کوم هغه هدف ته راځي چې در سره زو دغه موږ هغه په دغه ډیپلوماټیک ماهرت موږ نه دی کاراو او اوس تر کومه هدف ورچې یانې ز زما شخصي نظر ده اوسنی اداره یو څوک اسانه په دې باندې توانې دي چې د لوبي یو څو اغه اغه د لوبغاړي په توګه افغانان ورنوي ولې تر څو موږ د خامو موادو په توګه په ذکر کې دی د ایران مننه په توګه افغانان ځي یقین نه راځي که په دې ډول مختلاط شي او موږ د جبهه شاشو بینو موږ یو څو غټکو او کچیرکی د 10 پات شي چې د هندوکش اغه اړه تا روسانو نفوذي او د هندوکش د غړت د امریکای نفوذ د زمږ د بدربدې ډیر مننه کوم لودین څه دلته سلو راځي نه سکه چې دلته د ماډلین تورونو او سنورو باندې سوتونو لا آدرس سوند لپاره حل ځلې کیږي دلته طالب مخالفه جبهه غنل کیږي بلکره چې یو څو راس پاشل کیږي هغه غریدل کیږي چې جګړه هم را کوچنی نه دغه مری چمک فکر کوي چې طالب له ټوپک سره به د موږ سره سولې وکړي او دا جګړه ختم شي بیا نو د غروانه پروسی د ټوله جرمي کوم چې روان دي د وسه پار امریکان هم پکې داخلي ویچلتاسوله راضیه سوبات راضی یا دایښ د ده پاره افغانستان سره مختن کې چې په جبهه کرا دین نشي کواقيانه هغه سچې نند کولن پاول د دفتر رئیس وي چې د امریکانو لوی پلان دی د پوښ پر د سپتمبر د ګورې سم د مخې دا پلان جوړ کړی وو جوړبوش خو نه د نو بیا د هر څه چرون د ټول رامن نه بسم الله الرحمن الرحیم د خپلو ګرانو عزتمنو مشرانو په اجازه باندې او استاد سي په اجازه جنگ په ټول دنیا کې کوم جنگونه چي دي هغه د منافيو په خاطر دي کومیلیدی او کبین المللي منازعات دي هغه د هغې پاورونو سوپر پاور چي دي د هغوي د منافيو په خاطر باندې دي کاغوي اقليتونې کاغوي ډير قدرتمند دي په افغانستان کې جګړه د څلوې خلک کې شروع شویده د دا شهید ډاکټر نجیب الله د ملي مسالحه پرګرام هغه هم آم امریکایانو او د هغوي هغه ملګرو هغه په ناکامي مواجهک استا سينه ديږي چې اوروستد د دې نه چې د ملي مصالحه پروګرام ناکام شو په هیات کې ډېری زیات خنړې جګړه پیل شي او دا خنړې جګړه تروسه پورې هم دوام لري منګه ارزمند یو هلمند یو د دې په خاطر باندې چې منګه یو حق قوی لا به غري ولرو یو خدات خا خو یې ولرو نړيوالو ته ترڅو وکولې شو په دې هیات کې یو معیاري صلح راولې اما څنګه چې موږ وضعیت ته ګورو وضعیت تحلیلو زموږ د اوس ام دغه لحظه د بدخشان نارغلم د بدخشان د خار په 2 کیلومټره کې جنگ روان و چې تقریبا 10 یوري دل کېدل چې ودی ش طالبان مرشوي او څلور پینځه پولیسام زخمیان شویلې ډیر وسایط یې نیولې و ډیر حالت په ټول هواډ کې یو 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 کړکیچن حالت راهمس شوې کومې ناستی چې د سولې لپاره کیږي مونږه افغانان امیدوار یو دا ناستی کوم خا مخي د ناسې په هالو په هالو یک د دیوال شاته د پردیش تر شای امدی تمنګه لبای کوو ولی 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 متاسفانه ولی متاسفانه متاسفانه منڅ من خودا 500 کلونو نا وختیو مشران دوی د 500 نو ډیر دي ازمانه مشران دي زمنګ اولادونه هم ک 500 کلونو ته ورشي زه فکر نه کومه ک د سيزر دلته صلح حکیمه شي حکیمیت د صلحې د صلح راوستل د پټیر مشکل دی ځکه موږ د خه تاریخ لرو ول جغرافیا چې کومه جغرافیا چې زمنګدا هغه جغرافیا زمنګ ډیره ډیره پیچلې جغرافیا ده او منګه په خپل خوا کې داسې همسایگان لرو چې هغوی نو غواړي چې منګه حتی خود کې فاشو ول دا معنی چې جګړه وافغاني جګړه نه ده چې واځو دا خو دا څه کوم نه دی دا هې ګور دا یو افغان هم نشي منل چې دا جګړه افغاني ده ما بار بار ساسې د میزند نور تلویزیون نور د میزون نو ویلی کم وخت چې د ویتنام جنگل ته شروع شوي دا جنگ د دوا پاورونو دی یا کوم وخت چې زمونږ معززو مجاهدینو د خطاب وکړي موږ د برلین دیوال روانه مونږه اتحادي جماعيري شوروي سوسياليستي د منځوي ورځ ډیر خفه شولم یو چاره توې چوالې موال ز په دې خفه ایم چې دا موازنه خرابه شوله دا غو موازنه چې من غوړتکم سامراج وي نړیوال سامراج ورتوي دا هوست په نړیوي کې بعد دا حکیمت لري د چ هرڅو خوخيږي کومختي چې هایزن هاور افغانستان ته راغی رئیس جمهور د امریکي و نو دلته ټول خلک په شخصی لباس کې د دغه تراوتيو د پذیرای تراوتيو د سره یو دوه سپیو دا سپیچ د افغانستان فزا ترغل د سپی په غپارې شروع کترسو پرج افغانستان د فزان د سپی وتل دا یو مسله وا دویما مسله دا و چې دوی یو څه پیسې ایران ته ورکړي یو څه پاکستان ته ورکړي یو څه افغانستان ته ورکړي افغانستان ته چې راغله چې برته غزارې شدی واخلي افغانستان ورته د کابل په هنتون دیوال خو خود چې دا منګراتو کړي یو څه په اردو لګولي یو څه دا کړي دام کړي پاکستان ورته په پا حقیقت شکلو چې دا دا پیسې اندلته مصرف کړي ایران هم ورته وایي بیا دوی زی و امریکایی دوی ځان له لا آرشیف لري د 10 د چ افغانستان کې هرڅ جګ وئول دوی په آرشیف کې لیکلي چې افغانستان باندې موږ موږ ته افغانستان د کوم منافي ناراضي <تصفح> دا د دو دوی پته آرشیف کې لیکل شوی یا لکه روبا بکر د دو دوی امریکن پسانیٹ کې چې وایي چې روسان زمونږ سم 15000 قرزادار دي زکه په ویتنام کې دوی ډیر زره تلفات ور کړی په همدې شکل باندې دوی د افغانستان د پارا کې دوی مونږ تستنګ راکاو دوی مسلحي راکړي یو سرياتی 50% کومک او بل سرې نووي 50% کومک دا کوم اغوي ارزښت نه لري صرف د دوی خپل اهداف دیدلته او دا جنگ زماب البته ازمات د ګټې را کوچنی د زبخنه غواړم چې دلته ډیر مشران نه د دې د عزت خلک ناشن ځ په دې خپل کوچنی د دیدگاه باندې چې د صلح او د منازعاتو په اړه باندې کلونه کلونه ما په پروفیشنل شکل کار کړی دي ځ فکر کوم چې لن محل کې صلح ممکن نه ده ډېره معنی نه کوم جنرال <سؤال> ساب د غروانه جګړه په افغانستان کې د چا د طرفونه آیا نړیوال ټوله پراسک امریکا او افغان حکومت یو طرف ته طالبان او نور سره وسلواله مخالف ډلې بل طرف ته دا طرفونه دي کنا امریکا یو خوا ته او لکه څنګه چې خپل بخالي امریکایي چارواکي وي چین روسیا ایران او دغه نور متحدین بلې خواته د جګړې مطلقن پردای ده چې افغاني بودم لري بسم الله الرحمن الرحیم دې دي ډېر برنو وملمنو ته دې زړه له کومي سلامونه او نیکه اله وړاندې کوم دغه سي د مونږه ګران دې دنه کې سمګاله ویني او اوري دې ته هم خاور زورتو واله ما یو وخت د غنی خان خدای دې ووږي او د شير مجموعه لوسته په ديكي او زای کې د وشته او د سندهګانو جنگ کله چې مواد او لوسته ماته په واکه او فکر پیدا اوسه تاسو څنګه د شتهغه ده لیکن هغه ووس ویلي چیرېختيان په افغانستان کې د سندهګانو جنگ یو خطر اوسته بلی خطر امریکا او د دوی متحدین په निजामي لحاظ باندې زړه د رټوائم سي د امریکا په ستراتيجي کې د سده څخه کلیتي او عمومي پتاکتیک کې دا سمه موضوع ده چې کلیتاسي له ځای مهاسره کې ختم کې نوبه احاطه ده مهاسره به کرا کرا د کړای وبتهږي دوی ابتداء پاکستان په وجود باندې راول پاکستان په وجود را د یو مرکز تعین کړي د روسانو په مقابل کې د چین په مقابل کې چې په غر کې ایران هم ورسره او وقته سياتو هم وو دلته دوی وخت چې د روسان داسې مهاسره قلندګي منطقې نه کرا کرا خودی خپل هدف ته ورسئد ولی په ثني وخت کې کله چې د یول سپر طاقت سو په جهان کې او په مقابل کې بل قطب نو نو دوی ډیر کوش وکړي د اروپا له خونه د اوکرين تر ساده پر ځمبه ورسې ارتدا کړی تنگه کا او دوی ته د افغانستان صدا یو بهترین جيو پليټیک لري او په نظامی لحاظ دا تبې سنگرده او ډیر قوي سنگرده زګړې له غرو نه تشکیل سوی ده له دشتونو نه تشکیل سوی ده له زنګلونونو نه تشکیل سوی ده د نن ته خکې داسې هر نو سلام زه په ځای سي او هر نو قوتونه کولې سي از منځنۍ اسیا ته ډېر تیرسي تر دې دات کې څنګه ګرځه په دې خاطر باندې دوی په اړه باندې وو زی اخو صفخانه تاریخ نوایمه فریدم دی ځان دل ترا ورسه دا سه پخره کې دوه کاله اول سه کاله چې خپل نمن طالبان نجګلینه لاس واخیست خپل امارات ختم و دوی کور کې کېناسته بالکل کور کې کېناسته نو چاسره غرض نه کو ولې دا امریکایان په ورغله دوی د کورونه راوستل څو کې دا ونتونو مو ته ولې ګل څو د ملت منیاقه څو کې شخصي باندې هانته ولې معنا دا چې دا جګړه ته ودسي د جغليط تو د دوی باندې د دوی نفع دی جګلپ ته دی دوه دی دوی نه فا له لېوي خونه په افغانستان کې نه امني سي دي دوه پخي بورستابليټي يکيږي او بلې خومغه دوم نه اړتیاش کرو په داسه حد اړتیاش کرو چې هر دقیقه او هر لحظه مونږ دوی ته په دروازه کې ولاړ یو او د کومخ ترخاص کو او ګدایې ترې وکړو ځما مسله څومره پر زیاده سماده چې دا کا څه وای وي چې خپل امريکاي او د افریقا پتل حکومت کې کارم کړي وای چې افغانان به د غدري وادونو پر وړاندې یو مرکز جوړ کړي داسې دا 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 ګوري دغه دا مرکزونه په جګړه کې ډېر اولادې یو هغه مرکزونه د ځېدیک معلومات لپاره استعمال کیږي alternator کې معلومات کې تخپل باندې قوتونه لپاره ولی یو تضاد مرکزونه د په تختې خيز استعمال کیږي چې له غزه د خپل قوتونه په ډېر اسانۍ یا او چیرته د څومکو لسی یا له غلیسی افغانسان دوه حالات نیولې دي لې یو خو د دوی د پرداده زخيره ده بلې خو د تخته ری خست چې هر دقیقې دوی کولسی منځنۍ اساتې مسلمان مملکتونه دي الته او عقیده اسلامي ده د دې لارې نه دی الته ورس فهم دې خاطر ده چې زیدر توهم چې دوی دا جګړه نور هم تو ده ساتي یو ځل بیا د شلم کړه غاړه ځړه تکراریږي دا څنګه غوري په دې میز باندې او په نورو میزونو باندې بار بار د امریکا او افغانستان نووسي. یعنی زموږ ساده خلک کله به چا دی ولسم کالورټري چا دی پنزويستان کالورټري او موږ ورته نه دا څنګه نه ده دی اهداف دي سلوکلودي انګلیسان یې ضربالمسل لري انګلیسان وه کته پلان ددی او کالینو غنم وکره. او پلان کدی لاس او کلوونه کده ولیک دی سم او کلو پلان لري باندې انسان تربيت امریکانو داکر دین دي انسانو سره یوځه په ونستان کې کړه ده <متصف> بالکل کړه نو په دې خاطر زه درته هم چې جګړه زموږ جګړه نه ده د چا چې له طرفه مې سمه جګړه شخصن دی غرب دی ټوني ناتو <متصف> <متصف> نتانادم کې ټوني ناتو د مهاصره جګړه ده او تنګول دی مهاصره په دې چې ته باندې دي <متصف> څه شي نیوی خاطه وباسي په واسطه او روس داسې محاصره کوي اسلامی اړیکو پويسته وني چې د لخلې حاتي ونيږي ارګه روسان هم ډیر بيداره د خبرې ده په همدې خاطر کله چې د جمهوریتونه جدا سو نو دوی دو مخکې مخې د افګر کاوه سي اوکرين به خامخا داسې حالت تر ازي ول دوی هغه فابریکي سي د لودي اغه موای په اوکرين کې کچیرته او تایرپ اوکران کې جوړیده نو بال بهار ته جوړیده انځه په مسکو کې جوړیده زکه نو کلت امریکایانو غوښته چې ویتنام ته راځنه وکړي د ویتنام او افغاني اوکران ته اوکران په داسې حالت کې او چې نو رغه قدرت دې دي نه د لوسی امریکایان جګړه زکه البته څلبه کې oh. فساد روسان تلته په افغانستان کې هم هینې شهد تا ته کوشش کیږي چې پندجا باندې ترخه داخل او زیات دلته را داخله کوي تم نوربم را داخلي په مختلفو نمونهو به را داخلي او دلته به خپل خلک ستاسو خلک ستاسو چې غادي سول بر خلافتي هغه سول نه غواړي فيديو ته هغه جګړه غواړي هغه ته به رښتور کوي بالاخره <applause> خپل مو تاسو ګورې سپه وېصال تاسو توه ځکه چې تم خیدنه کوم خداوامه د دې مندي شورا ور دروایه ولسی جرګي دویمه راستيال تلويو امريکې ته بیرته څرګه دومله صفاتې وکړه دومله اطمینانې موږ راکړه ما ورځ نو سبا خیر خیرات خیرات قرار را کړی ده ان موږ تر اوسه پر امريکې ته دومله اټيجو کما زه خپل هرهي امریکای موږ سوځي شات را ترافه oh, او ډېره مننه کوم جانالس په دې خبر بیا درته تکراروم په اخر کې موږ پايشري او مسعود چې امريکا په هیڅ سرعت باندې افغانستان د توي سنگر ناپری لدي قوی جغرافیه سره د ناپری دي ولې امکانات د دیسټټ ته بودی کې قوتونه را پیدا سې د کوم د مکوای او اتمان بحث او تونه د ازادي بخش می د را پیدا کیږي ا اتمان په خپل څوکړو چې د دې لپاره 25 کال فکر کړي تر 50 کال موږ د 2000 پیل دي د دوه مشرانو دومله بینوري د دوه علماو دومله بینوري د دوه اساسي خلکوم دومله بینوري چې بعد د 50 کال به پیدا نه را مننه کومه برخزه سېب کله شي امریکایان ولادرسه ورکیږي چې امریکا د سپلان لري چې لک تر لکا 50 قرنور هم ده غلتو سال ده چې ظاهر نه تقسیم اوقاتونه جوړي اعلانوي کړ 2014 شمشي اول خو 2014 م او 2014 شم شو 2018 م او احتمال عدد چې کډیرم پات شوندي به 2015 پورې نه نهایت نغام ليتي تډون کمرات شي کارښت امریکایان د 50 قرنني حضور پلان لري دا او پال مغوړي دا فکر نه کوي چې په هیڅ صورت دا به امریکایان پدوه سره <تسجل> نور غړی به نه سبات نه غړی که سبات وي ته دا غوډه حضور لپاره پلمام نوي به نو دغه به سباتې تداوم هم يا هم دی او ارادي کار دی او چالو ښه بسم الله الرحمن الرحیم ستانک زئی صاحب از ما ورون هر یو پونات صاحب لو دین صاحب امر خل صاحب او استاد تلویزیون ټکنیکي همکاران ټول دونکو وړونکو ګران افغانانو تخپل سلامونه ونی کلی وړاند کوم ته ټول اوهوال د لوی خدای جل جلاله اوتصوارم چې خپل رحمت پر افغانستان قطقری دي په خپل بارانو او واور او رحمت افغانستان ونازی نور موده د دنیا کفر او تتر دغه هم ډیر نک محتاج پر دغه ميز یو کلمه کی ما خبر وکم دوه کلمه کی مم کړی په شورا کې مم کلیدرشپ موجود دی تاریخ شاهد ان شاء الله په نور تلویزیونو کې مم کړی جنرال صاحب ترمدیر م شر دی د نور دوستان هم د قصې برتمل میرز د جنگي دومي جاني سمابات چې د افغانستان mm -hmm. د جغرافي اغه پېستلا زرین موقعت غرب او انګل س امریکا انت معلومه داغه وخت امریکا لاس وکړ یعني د دوه ته دا وروتي کال مرځ دي mm -hmm. <coughs> دا پروژه را شروع کړې ده زما د لږ مخته ولارس ولی د زرشا حکومت په د سپينه کوده تا چپس ولې هغه ده دو تخ حکومت په بل کوده تا چپس ولې دابله کوده تا مشرانو په بل په سي اوجلس ول سلوي سلويشت کاله فعالیت کړو نن مې چې په څنګه بیرهموي جلس ول دا د دنیا دوغړ تر واغ جنان یادرم د دې هغه استاد کله چي انګليسي روس امریکا انګليسي دا هر یو د خپل ځان فن په کار کې روس ته دغه فار افغانستان تراغليو чыکار غرو بس ګټه کارو کی روس نه توډه وو د ایران او پاکستان او د افغانستان نارمان دلوت نه نا امریکا دغه فارغلي د چ طالب ترورისტو القاعده ور کی اغه مختلف مفادات تلول د هم خپل مفادات لري تاول د جندال ثبت معلومه ده ز د اغه وخت سره يم زه ځوانم په دغه پلي چرخي کې دوه مری چې د خلکو د پرچم ټکړه برځسته قدرنو جندالان او جرسول پځنګو کې نو چې ولیدو باز ما خبر غوښمن یو خو د مجاهدینو د حکومت څنګه یا خپل د دې پما بینک دا د روسانو اکرغړنه پالیسی او مداخله ولکنن چې امریکایان هغه څه کرغړنه خپلې ته پالیسی په افغانستان کې خپل مخته چولې ده قطان دائمکان لري چې د طالبانو تاریخ په دیوت وانیږي دا د تور چې جوش خلق چدي د امریکا اسمان څوکي بلډینګونه په تېرو چپاکی دا هیڅ سلیم عقل نه مړي دا هم د یو پروساوه دا هم د یو پروګرام د دې د پار او ساما اولين سړی و چې د شورا په میدان کې د د ټاکه څرخه کړښته سو د بازانو د شکار په نامو چاربان راغیل دي بازان نشدلې په میدان جوړي هغه میدان باندې اولين تیارې د امریکایانو کړڅو په افغانستان کې ګور ته سراسی د لږ پر واقعیتو سترګې نکو پټي په فرانس ټانک د ورکالهښنې وو سپیښ پر خداي ته چاو ته وکاله کونه پر امریکایانو او د دې پر دست نشانه غا نه باندې او نه پر روسانو پر انګلیسيانو باندې د طالبانو په وخت کې د دغه امکانات د طالبان تاریخ څنګه را جوړ شو د چاره جو کی ولې د دې ټول ملتونو د شپېو د دې ټول جنگی علي پنجاکان و د پاکستان د پوهځ خلګو ژړې پریښېو د شپې په دې د جنگونو کول چې څوک دې دي ډیر ونه پېژنې ولې کرنل امام کرنل فیزان کرنل سلطان او نصر الله بابر د خپل مستقیم اوه متول د افغانستان د جغرافیه ټول جنگونه کنټرول او مديره توله ولې په کابل کې او په یراق کې او په کندهار کې نو سږ دوه استاندارس ورغومې د طالبان حکومت ته په نامه حکومت وس زه څو خبرې یو تکه مخکې یو کال ما د خبرو کې چې دلته د زیرزمینی او طبيعي منابعو جنگ دي <applause> آسیا د د د پراخ نفټو د غازو د د د د اوسپنې د تیلا د اوبو د منাবী بشري مرکز دی د دې سرپتصنك د یو ټیمه سلاو د روس او د امریکا اتساو اتاتیا سرګلولې یو ټیمه سرګلولې روس لري اتساو یو نیو امریکا لري امریکا د انیس زغماله باید دا نه ووت چې او د چین سرسام او ور اقتصادي پرمختګ چې اوس د امریکا ستونی تر رسیدلی امریکا غواړي چې د عدالت مهال کې اوسنو افغانستان خپله په دې شکر نسو د دا اخلي دایل دا کې انګلیسان چې د خپل کور سره د دې پدغه تاکتیک د اخلسول پر دې باندې دوه ټاکاله کار وکي مسالې او تر دې وروسته دوام څنګه کیداله 500 څنګه دي ځان دا ورسی دلت ته په ستنه د لوی دن صاحب څوک چې <مت> څلور <applause> اخیزه نه ساده ما تپسوس دی دغه دا خلک چې دلته ودی دولت بشي اچي د تماريان تم سپره د طالبانو د مشرطه به پال ځان خبر په طالبان په دې ملي شخص یې تون موږ درلودل د اغوي سرنوي څوس واغڅس واغو چیری دي اخري هغه د رحماني ورجا اوس ته فکر ورته د وزیر د پام لا او بيد الله ته خبر چې مرګ په څونی بي عزت وسو او ته پاته سو تلریش نه پر جنگی کمانډانان د طالبان خبرې شو پاکستان په چرماری کړ چې د جګړې وبښتل دلته خوا امریکا په سوورله د کورې راويستل په بګرام چې حیا دي طالبان سکالی وکشل سپېوري لکه خپل بي ذاته خپل خپل حرمت خپل په کورو تور ول وي دل مجبر خپل د پاکستان په لاس سوور کړ پاکستان ورته چوسنه جنگیږي کې د امریکا په لاس سوور کړ چې نمونه ام لاسالم زيبو نو مونایم لا عبد الله او زیر دي پا نو مونای نو طالبان نو مونای د طالبان د وخت یو ډېر درند ملي شخصیت معتصم غجان تاسو د معتصم غجان بیانیه او مصيبه وردل ترکيک ولې غیر پاکستان کې باندې سوبیا په دوي کې باندې سوب اوه سپه ترکيک چې وبانه پوزه کاست نمونه او کلامات متوکل دې تاسو ورس پښتنو کې متوکل زف قندار کې عمره امریکای ته تسلمس بها ولګون ته موتبوتي یعنی قص دا ورتل کې جګړه تورخ مادر تووله دا جګړه په پلسوی ده پر طالبان هم تطپسوي دغه د پروسي نتيجو خبرې براشي بیا په ماسوي ځغلې دا هم يو خو خبرې بد تر وکم ګور طالب نسته دا جنگ د طالب نه دي ته طالبان فال ځان خبر د دې سره سره د ملعام مدمر مرګو ګور ما د په شپږه چېم کال کې د استديو په دوه منځل کې و اغه ته ما دا خبرو چې ملعام مدمر مرتي په شپږه را ته چې زب خبر مړي ولي پټ ساتل سو ولي کومنده د قبر سور کول بیا <مشار> دا اوس مداخلمد منصور مشرقي بیا د دې د دې پڅنکه مولوی امام رسول ورته ورزي د دې په مابین کې یو غټه جلسه د علماو د شورا او وسو په 30 ورځو کې یو تنظیمه د تنظیمه پریکړه وکړه اول دا پریکړه علماو کڅنګه وکړه دوی بخ خپل په مابین کې جنگ بندي مطلق دوهم ناراضه خلک باټمه خوشال کې د مولوی منصور څخه خو به یاده برسه فابدی دي او دریم په پالیسی شکاره جوړیږي پالیسی به ملګری جام طالبان ته چکه مخه ته روان دي او قیصه او جنگ سره پارتي څلرم به کار او اهلي کارت سپارل کیږي او یو هچا مشوره به جوړیږي حکم مشوره به دغه رهبری پیلې شوړایي لاسکسه شیخ الحدیث ملا یانی او شوولي چې دا بور سره وځي کی او د دې سره خلګي طاقت کوي او د دې سره سره په پریو امیر باندې د اتفاق کی دغه سبب یی اتحاد کی ولې دغه سره سره په ګومل کې جنگ سو په غزنی کې جنگ سو صلح او طالبان و اوجل سو د مولوی عبد الله هنر په نامه بل څوک د مولوی عبد الله هنر او د منصور دادولاته فکر وکړ دادولاته په پاکستان د ایسای په جانمړګی مولیم عدالت علامه راهبری کول را علی پدغه کې عملیات ورکل پدای چوک زه هرڅه د دغه ځوابي نکته ترالم اغه نکته ته ما د خبرت پيش زړه معلومات تر کوم دا ارڅوک نشد کولای دا ډیر دقیق د معلومات اغه څوک چې په پاوس کې دی اغه په دې پوهه ده پاحمد منصور د عبد الله خپل مناده د لا د پاکستان د ایسایډ د دشمنو له کډاره کېتمه سلام چو دغه منصور د عبد الله په دغه لاد الله په پاکستان کې په کاکړ کوم کېږي اغه د ایسایډ لاس او تل پدغه شکل د املا د دلا مرګ په افغانستان کې ساي مرتي منصور داد الله چې د پاکستان سره بغاوت وکړي په دغه شکل پدغه بیرحمه مرګي ملا محمد عالم څو ورځې مرګ په کوچلاق کې مولوي محمد عالم بیا د داد الله منصور خلکو کاکړان ووشتي وي وي په کوچلاق ګور دا و جنګ ته د طالبان پال خبره شوه د طالبان څو وړي طغټ طالبان د خدای ناري وي څو کې جګړه وي او صلح څوک کی چینایي امریکایي پاکستان کې چې دخل کي د امریکا سره غړي یو ټکه نه د لینی اورور مر دینځوي نه بیا مري ولې دخل په دې پېدای د ازمړ هر نشینان یا د مشران چې جنگ ختمي ولې خپل پاملو خپل بانکي حسابونه اولادونه ولې افغانستان ته نه راوړي دا په دې پرو جوړ پودي تو خو اچ 50 کال زوم په سل کال نه زی او دا سبا جګړهګار ما ساتي قز نو د د پاتې دل په دې معنی بیانಿಸಿದೆ دل ته خدای او غیرتمن قوم دي ولې ستا وردو هغه روسانو د وختو تیاری ټانکونه سلاوی چې مودلو د ټوټه ټوټه کړ درو وسول ستا هغه وردو چې د روسیې سلاسر کاملن بلاده هغه تیاری هغه توفق چې نه درپیشوي دغنیو پاپړ ټوپکې درکو یو پښنه و هغه ټالوي چا وداري ستاپ اوځي درو سوال داس فقیر ګدا ساتلې دي دوی په پویو چې په انان ک په نس ماړسي او د افغانستان په جوړسي نور موجه وش پد تلنستاره وله دا چې درو سوال ګوره په پلام پرد خبر د ټوک په دا ډیره مهمه خبره فنزوس کال بدی جنگ جاري ساتي د طالبو د القاعده په نامه باندې القاعده د د خو زه په دغه نه مطمئن چوم سامم دې وسه کهدا څه وخت اوسامم راش کړ او سامم د دې سړی ز په دې نه متمن چې وسم دي دا دا داګور موشته یو وخت وخت یو غټ چارواکي ولول او با ما ما ټول په طالبان خبرې مکو طالبان زما خلک دي درګه کوم چې دا خبرات کړو چارواکي وایي پټ ډیر سپینسترګي چارواکي نه تا ریش جمهور وایي په خوند ریش جمهور اوس په اول اباما دغه صورت ولول او با ما ما ټول ولما د تر ولدي تروريزم مخه دي د امریکا ګټه دا ست د پاکستان مشکل دي ولمالخه پروپکتا باندې پکتیکا باندې پاکستان عملو چې په زرګون ولغستاو د پاکستان مشکل هغه امریکا کړت تر نه دي Hayır. دا تریزم نه <سؤال> اغ... آ... اغ... غ... دي ولې کرزي د داخلو سره دښمنی اعلان ولې کرزي د داخلو سره دښمن سو نه غلا را سمواره خل کرزي نه ولي هغه بالکل هغه باندې یا د تشته دلم نه دي په قرانه کور کې ژوند کی د اولاد سره بانکي حسابونه فقاری جو داخل کینل لري کورم نړۍ د افغان سپنجری پیسې په سپیده دغه چې دا سپنجری ناسته د ناسته اولته په مرکیج دغه جنگ به امریکا سره جاري ساتي اوس نو بل <سؤال> بدبختي تراس تر اوسه پرخه د انفجار او د انتحار جنگ اوس بنو روس د لاست جنود ته چستا د افغانستان سره روس ته په ډبر وله روسان په نقطه نه خپل عمل لري په حقیقت مینه به واستو بلکې ځکه چې به نيستمالي اټمن روبه ګرځه فرقه په باسبوري رامنه همو فاطی نو بنا دلته خبره ده امریکا د خپل ګړو د پاره راغلې ده او روسان د خپل دفاع حق لري چې ني حق لري او بلوچستان بدبختانه په قرباني د افغانستان سلامت اوسه یوالا انده ما وروه خبر درته دم در مخه یو خبر درته کوم چې آی کاش چې دوو بيدالله پښمن به دایل دلیوي چې د خلکی په نامه د پرچمي په نامه د شولوي په نامه د مجايد په نامه د افغان ملت په نامه د څکل په نامه د پښتون او د پارسبانو شنو او سنی او شیعه په نامه افغانان سره اړوري وي څنګه سره تباک او دا ورته د دغه مزه زږکوم پر ټول ورومو دا ورځ راتلو نه مې را نه کوم لاندې ما به هم ته د بحثو نه دوام لرم بیا هم خلاص پولیس کرچ تقریبا څلو ورانه مېمانه پر د توافق لري چې جګړه نه مچيده جګړه د امریکا د خاص اهداف لپاره تدام مومي او اهداف هم دغه دي چې هغه خاني د شلم پیړی غساړه جګړه بیا راجوندې کیږي راجوندې شوي د روسي او چین او د ایران پر وړاندې د امریکا جګړه توبن شاک سلام الله علیه او چې کلا سلام الله دی هغه میدان پرخه کوي نه غسوک چې میدان څخه اداس کړي نو یو زل بیا موږ نه قربان کیږو په دغه جګړه کې کتا سوای چې موږ د حکومتاسو کوي چې لو بغاړ شي د لو پاړې توبم په دغه سد لو لو به دو ضعیف حیوان لو بغاړې توبم مخپنه تاوان لري نسدا چې موږ به ځای قدمونه اخیستي ګوره متاسوانه متاسوانه چې موږ د په یله د افغانستان په ګټو فکرونه کړو د افغانستان په خلکو مخ فکرونه کړو موږ ټولو فقط ایدئولوژیک پر خور دوکلو چې ولا طبقات کی ولا د اسلام د کفر دی ول مګه پدې نه پیډو چې زت څکومه د اسلام زت استعمالېګم زت خپل کومپوزید استعمالېګم مګه وس بند پاتیو دا هغه کې وته فرسی کنه من جنیک دی چې من جنیک وس مګه بند پاتیو ته غړې نه غړې د در باندې کوي اسمان ته وخه پېدره نه شي خو خبره واځه بره درې زو غورا وې نو چی شې لاس پر دی چی شې لاس پر دی ته در دغه زې پرې غړ کې نو سو ګورې زېو بلقدر ته د دند غوري مسله تاسو فکر کاوي چې د استخباراتلو بنو خلکو قربانيان شول وایي غزي د سرحدونو کې قرباني شو اغه خبره د جګړې برته پامغه خلکو وکړه چې جګړه برته د کورته روانه ده <تصفح> امغه د بغلان خلکو نه چې اغه په زید رپورت شول د ګلاب منگل په سید خبره د کورته په بیت د جګړه ورجی ولی په خپل ل په لاسه اغه دا پړ غاړه ته ورواچول خپل ځانې ځوړندرو او تک څنګه چې اوس کښې و هم په تخار سکوت کوي هم په بغلان سکوت کوي هم په کودوسور کې هم په دښان سکوت کوي دا دی اغه د دینانې جګړه یو ضرورت دی چې دا باید وשי زکه ضرورت که زموږ حکومت توافق لري بیا ته چوغې خي اغه سر پیسې بخې پته چوغې ته چې ټی ټی ډوډۍ دې ته د خپل اختیار نه لري اوسه د عقل مخالفت کوو چې یو مسول ادرس پته لري ګرات تاسو چې پیغام ته لګیتہ فکر وکې ته چوغې د خپل ځان ته فکر وکې ته چوغې ته چې تخپل یو ملت نه ای تی اقتصادی قوت نه ای تخپل ډوډۍ نه لري تخپل ټوپک نه لري ته پلاستیک ټوپک دی درکه خپل درنواخ سره ټوپک پلاستیک پلاس کړو کا کا کې نه قرار کې نه کتا سوري کیا غواړي چې دا زنه اخلاص کړي نو ول ملت شي اول د پښتنو تاجکنه ورځې اول د مجاهدو د کافر د خلکی پرچمینه ورځې اول د دینه ورځې شمال د جنوب د اول د دینه ورځې چې تخپل رول ختوي د خپل رول جاسوسي امریکایي ته کوي د خپل رول جاسوسي ایراني او پنجبي ته کوي کدین رځان را وایستو تبې قوالې شي چې ورته وایي چې شنا نور نشکوله کړه کله چې په هند کې انګريزان موجود و انګل انډيسا انګلیسان او هغه د پوران د هغه جنگ نشکوله انډوانو انډوانو هغه غیر پیسلا دی روانې له خزنه دي تیار هغه جگړیتنه ولا پیګه شي کول هیڅ بل ټول چرغونه کول کړه هیڅ چرغونه روشن کوله یا د انګلیز را به خبره نه کوله د جگړیتوان نه لرو ته اوس دمر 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 چې دا ته و سی وا خبره وکینه او یو بلشای ګور د اوس چې راغ حکیمت وګوري حکیمه ټول دی به مرزمن دی ولې هغه دا یو زاینه امغه دی ټول په کټور د امریکا سفارت دروازه ته ولاړ وی او په ناوت باندې خو یو ته یو هیدیتور کی بلته بل هیدیتور کی دای مله ګټلری موږ کار پورو موږ او دلوی لوبکه موږ څوکړو موږ ناشسته څوک ولا شو سن شوکر ته هیڅ نه څوک ولا مگر امدا چې ورته وایي چور را هدا عقل ماخوم د انسان غونه په پام کوونې سره دا جګړه ده ماسره او کدی چینای نورسانو سره چینای نورسانو او انګلیسانو سره د ايرانيانو سره ده زدر سره مرسته کومه خو ما پومم ما وځله چې خپل ما ته ټپکرا وی بل درته مې ورکو چې تاسو په منځ کې سره وله او دلته د جګړې دوام کوي خو تاسو یې چې دا حکومت <متحدث> لګی دا کار کوي ورسره ملګری کوي خو دا حکومت کوي هم بغددا ایواز افراد دي څوک ساده دي چې بغا کوي نه غاړي لوبغاړي شي په دغه نه غاړي دي ولې تروسه کته دیو کو دی د نظام پتوګه کته دیو ولادت پتوګه ته هیوات پتوګه په لوګه کې داخلي بیا ستا غزمنتا ډیره ده ولې خو ته ته په شان کړی د دې پرachtet ته ارزښت کمي د ته ارزښت کمي ګوره کله چې دوی نغ وخت تر چې د لوګه کې ګټي نتیجې چی شو اې کړی کاري غونډه یې کړل بیا یې کړل کله چې بیا خلق ول د خلق د نظام شته ول چې ودی د هغه د دغه د اجرای ریاست پراوسو اوې جریار احمد که اوس په هغه غوړی چې امه غڅوک چې فساد وکړي تر بیا وایي چې ولادت موږ غا غوړو ډلې جوړو وغد د مجاهدین وباس مجاهدین د مقاومت پرونی پغلانې ولاده نن به مقاومت خوړی کیږي چې جو جبه جوړی کی خلکو تسلی توبځي کی الته پغلاونی سي چې پغلانې ولاده به ته بیا جوړه مشوره چې د بیا جبه ملی جوړی کی الته پغلاونی بیا هراته غریاست وغوړي د خدای رو د يهود دغه د هراست جبه دی یو مشر پرونی یو کلیکلو یو نیم زر کا س ترن ولانو غدي د قزیان مقرري یو نیم زر کا س نو یو را اوسه اقیمت چاپلاسکره او به دې په سرېږي چې دا حکیمت غوډه ده د منځځي مخ خپل وجدان به زموږ وجدان راویدار شي چې زه دا لګ ډوډۍ خورم د کما دغه لنقزر کې نه ګرځم از په دې کسر کې نه ژوند کومه که دې وجدان دی اول لرلای دا کسر نه بجلو وای نه مخ په خپل بلستنی سره سم په کې غځوري وای مخ په دا پیسې راخړې او مخ په دوران چوري وای نن به ډوډۍ لرلای برې کې تموله چښنه دا و چې ګرمه بس نور ورځه خ تاسو د دانش کولای؟ په دې مجبور راځي چې تاسو ځوان ساتل وړکړه راپورته کړه او اوس یې منځکه تر خوښه کړې اوس نو مجبوري جاسوسي به هم کوي خپل ورور بن وژني بل بن کوي بل بن کوي ځکه چې تا 84 ډیر شي هم 84 ته د خپل برست برستاني سره د امریکا راځي نو خبره پدې کې ده چې ته موږ زموږ وجدان ربيدار نه شې دې من هيست افغان او تاسو یګه دا دی دی څوګ دی ایران خبري کوي څوګ دی پنجاب خبري کوي څوګ دی روسانو خبري کوي څوګ دی امریکانو خبري نو ته چې ګټ د پردې ساتي او بیا واړې چې وایي چې بل امخو یو ملت یو کینه کاررار کینه یګه دا دا ولکه ولکه د ملت نور دی حق لري چې دا خوره ولري په دمر د ذلت باندې یعنی کا کا ما واسه وای نه دا م ټول پڅوټي اصل بل څه مې ورته و اصل زه که تاسو د مزلیق ملت ته دومره ذلیلې چې تاسو ټول د نور په خدمت کې خپل خپل ور ور وځنه خپل کمیس با سيد خپل مور ټیکړی خرڅو او دا د لایک دي د وطن ولا هیڅ لایکومې لوږي صاحب یعنی تاریخ سره موږ دومره به وسه سیاست چې لوب بتا جو انحراف نشور کولای چې هغه مونتاوان مطلقن باندې شي بلکې خلا را وداوي لکه څنګه چې پولا سويلي چې مونږه د لوب غالي سره لوب غاړي شو یعنی هداقل مونږ یو څه هم ولرو په دغه مالټیا او ګړوټوان خومره کم شي غزيان خومره کم شي نه به وخلره وځي زما په نظر البته منفي نظر به دوړونکو اواز ډیر کوشش کوم چې د منفي غوړاينه ځان وساتم اولی د درحیت په دې خلکو کې زنوي نه کم سوچ چې اوس پراسته حکومت کیدی د درحیت په دې کې نشته دي او نه په کې د علاقه او کفایت کاری پکشته دي چې دوی وکولې شي اغه خصاوخته زن برابر کې دي ته ډیر ضرورت دي چې ان الله یا امر وکمن ود ال امانته الى اهلها و اذا حكمتم بين الناس ان تحكموا بالعدل ګورمنګ تروسه په 15 18 14 سمشت د حکومت وشو لتروسه پورې منګه په دیني قادر شوي چې منګه کار اهل کارت وسپرو تروسه پورې په دیني قادر شوي چې منګه په خپل منځ کې سره جوړ شو سلیقی <سلقائي> برخردو نه فرق نکوي ولی اختلافات په دغه حالت کې چې مونږ کوم اختلافات لرو په حکومت کې د والی سی او د قوماندان سپترمند د قوماندان سی او د رییس سپترمند د رییس جمهور او د رییس اجرائيه ترمنز دغه مشکلات نور میزافه کوي او دا مشکلات مونږ د فقر ستې تروستي زوخه پټول ولایتو کې ګرځم لکه څنګه چې جناب استاد مهرباني وکړه مونږ په با ډیر بد حالت کې د غربت او سفره قرار لرو کوم ځای کې چې جهلوي التبه جنگوی کومزکه چې جنګ وی البته <سؤال> فقروي کومزکه چې فقروي البته <سؤال> جهل <سؤال> وی دا مسله <سؤال> سوس په افغانستان کې حاکمیت لري په ټول ولایتونو کې دا قزدن راول شوی دی تر څو پوری خلک تاسې ما ارزو کوي چې زنه په بدخشان راغلم ته د بدخشان خلکو راټولې چې ډیر بهرانيان البته په جنگ کې شامل دي او ډیر زیات تنخاگان خلکو تور کوي خلک یوازینی عامل د جنگ چيزمګه څوک چې د جنگ صفوف ته زی هغه په دې هیات کې د فقر فقر دي کوم وخت که فقره شكونشي او مونږ خو په خپل ځان به خو دغه فقره شګور زیو ارز درمه چې دغه تمن ټول مشران ناستي زمونږ په ځان کې وګوره هیڅ زمونږ د خپل وطن نشته دغه کاغذ هم منتدب ول وطن ناراضي دغه قلم هم منتدب ول وطن نارغلي دغه ګلاسه هم کې دیشي تاسې په بل ملک چاپ کړي جوړ کړي وسیږي نو په دې اساس باندې مونږه حالت زمونږ ډیر بحراني دي حالت زمونږ استراري دي او د دې استراري حالت د پاره ک ټول سره امید نشو د حکومت سره همکار نشو حکومت هم کېديشي چې هغه هم د مشکلاتو سره مواجه شي خلک زمونږ د ډیر د مشکلاتو سره مواجه دي وسخونن جلال آباد تطلع شو ورډګو تطلع شو کېديشي ثبات ورډګو او جلال آباد هم لاندې را مننه کوم ولودین صاحب جنرال سپ کلچې جګړه نه یا وتی بیا غ میدان پکې ټوله زیات سوځي کلچې امریکا د روز لپاره داسې یو پلان لري او هغه پټ پلان نه دی هغه سو واسي دی هرڅه تبن چروسي هم پر دې پوي او هر عملک سلامل لري په دې یو عمل عمل یو عمل کې به موږ ډیر زیات قرباني نشو ډیر واسي خبره ده قرباني هغه د کیګي چې altitude جګړه وي اول اروپا په د هغې ټولې تاریخ کې ډېر تلفات ورکړي جګړې کلې دي نو په بل آخر د دې د هټه ورسې د جګړې څنګه خپل ځاله لريک او, <applause> أو دا یې آسیات راولمنه یې آسیات او مونټر اوره فقټ ځانه ارانک د هنن تورستانه alteration د دوه دویم سوال ده خپل خلق دي کله چې جګړه دلته راغله تاسو وګورئ تاسو هر میاست راوګورئ د اردو په لافاصمنه ده د پولیسوم نه او ملکي بيګونه اشخاصوم نه دي کته یو ماسبه وکي هما سبب دي لري کته هما سبب په افغانستان کې دیورز سل نفر امري درې سو پنځه سده دیورزې سته ټول ته حساب کې په ایصابو نه په کال کې تقریبا ودودې دیرزره نفر په افغانستان کې ملکي کې وي دغه په داله سره کولو کې حساب اوله ټولونه اوله ټولونه ته مابې ستړې وه حبره تا ته وکړ امریکایان په افغانستان کې سر نه ده پر کې په هغه کندهار په ولایت کې 500 مشاعل شامل سويتي ان شمېر ډېر زیات کي تر 1200 او خیر 500 مواردې نه دي امکان لري ډېر زیات او دا په مرموز شکل له بینت لیدي ته دا طالب وزلي ته د سپکوکې چې دې قرضې ورور او دې ترځوي خپل باورګار جګی کوي ایا طالب دومره قرات کوي زه دومره نفوذ وکاسه غوړته درکا په ګرم کې کدی ديونه جذب طالب دومره قوي و جذب په تلتم کړو په ار کې خدا حق سې دي چې کچې امریکا په دې پوسې په افغانستان کې چې دغه سره دي نفوذ شيختان ده او سوابوماته دري غا نه پریدي نه وښه دویمه خبره چې ما ته او چارواکي کړي لوی پر ځای کې نو انقلاب خاصه نو وکلا سکیری افغانستان ته راغ په انتخاباته کې ریټاسه دوه د غندري انتخابه یاو د 80 ژگیګي او یاو د وسله حکومت جوړي کوم یو منه او موږ د تځینه تیر سودا ومنل او د خپل ته ځياده تاو اندغه بلانت ازیا د مغړه سړی کومانا نه وپوسه وزن هم جوړو یا بل سړی کومانا نه وپوسه کله نه حی نه مغه تزیه اندغه تزیه ډیرما نه خبره بوله په نظامی حاضر فهم د ډیر مهم خبره ده کچې ته پنزوسکا له افغانستان کې امریکا پاتیکي دلته به اتمی سرګلولي هم راوړي زکه چې دا ډیر محفوظ زايده کپار کسمه دې غریکه ته زای په زایکی هیڅ وبوشت نه سي ولیدای وبوشت نه سي دا دې غدي ستر اخفاد لپاره بهتنيني مملکت او دا کاروبار کوي دې ستر اخ او پنزوس کانې چې درته ویلي نو دا شی به هم رازي او دا پنځه تر با کو نورستان دا چې هر چیرته رازي هغه رازي دا به رازيات می درته وخت دې پنزوس کلو کبي ورسيږي که دغه رسيږي او ځکه وخت ما نه کړو یو خبره بلنده روس روس په هراس کده روس په دې پیګیته امریکا خپل په چیر اوګدی نو خامخابه یا وخت په کشفي او استخباراتي مخاله د نړۍ په شمال کې او ډیر کمانډانان ورته اخلي یا قبل خبر چې طالبان مولا تړ یا د روسي یا هغه به کوي هغه باتمن کی زه که دغه اوس په پیراکی یعنی دلته اوس دوه ډلې جنگي دي دوه ډلې په غوڼه ونځني د روس تر طرف مې وځي د امریکا تر طرف مې oh, وځي ډیر مننه کوم جلال صاحب یو خبر oh. به لمفهکم دغه استاذ د شمال کې قیصي قاضي صاحب په بدخشان زه ته قسم خورم بدو مې قسم خورم تاسو نن دغه د کمانډانان اندازي دغه مليشي دغه نو صلاح وخلی په شمال کې ټاکم مستمر یو ولا کوي جنګي مگر دوم نه ظلم شال په قانون روانه خلخ خپل مجبور دی طالب تو یې راس کپومان دا زلمه راځه <applause> زموږ ته ډیر مینه کومه منه کوم بارګزای صاحب روسي د دقیقې فقط هل نن تل تاسوخه پوښت یو هل را داوالج مثلا راځي د امریکا مجبورن البته د امریکا د اهداف ملتي او ملګرتیاوکه چا قرباني خو کومه شي هل را دقیقې شي یو ک مطلق په تقابل کې مرزونه بیا د پولیسو بار و نه مکسو کیو سم راوازندل چې متقابل کرا شوږي سر جنرال صاحب خبره تی شره او کده خپل سر مل شیخ علي صلاح ستک بدی زامکنين د افغانستان او سمبکایم وې سبا په ټوله وسانت ټاکوله کوي اصلي جنگ د خلک جوکې د داخله کې پالي یو د هلاراسته ول نسته یو د هلار خداد لکه ما چې مشکو ټول زپدې نتیجې مکر رسیدلېو چوهلې د خلک په نامه دونی خلکو جلسو ولی اغه پکرمه ما دروي شهو شیر ویلی وو وندا چ زړیږي مخامخ درته پدار سرونه پدې وو تانکي به همداغه سی په کار سرونه هغه د کار سرونه ختم کړل په داتیرو دریمه شکز ما په ولایت کې پرواز غانګي درویش نه پر قومي مشرانو جیدو علما په شاهادت ورسېدل په بازار کې تر اوسه په مرکز د دي ولایت کې دوی وو قاتل ولا کني ول سوې دی او لا طالب ولا کوجلې دوی په شپه جمعات په ملابس ولاړی ولای په مراب کې وشتل دي قاتل قلدې یو کس د کور mm په دروازه کې سپرې مشرام -hmm. وجلې قاتل نه دی معلوم ګور د امر مز مرګونه د ټونډه امریکا mm -hmm. او د دا حل اړ یاد mm -hmm. چې د دیوی خبره س خلاصو چې ورور نزا نور د دی چټل ک سپرزل پنجاب mm -hmm. او د عیسای او سایو ایمای سک تاریخ وکم او نه ته د مارکس او د لیلن او د انګل زیاده کیږي به تعریف وکیا بس دی درسو تز ما ور ور ز ما وین ز ما تن ز ما وجو ز است ور هم دا دغه خاور پرمان قربانی نشي ست د خپل د خوري ابا کېدل نه دا چې روز خدمت وکي ز ما هدا پم بده د خوري ابا کېدل نه دا چې د امریکا خلانس نن ته هم استعمال څه زه هم یو ونار دادا چې پښتو نو پارسی بار تاج کوز ما کوزارا سابې کاو سنای چفیورستي ټول په افغانستان په درسته د افغان په پا درسته پر mm -hmm. خپل خدای توکل وکړي جون سرکښيني امریکا ته او د امریکا سره دغه ځ سره د ساتسيوي mm -hmm. مشران ته ووي چې ورور دې خدای مو ملس ډیر معنا نه کوم وو اس نو وخت وو اس نو وخت چاري یا ولاره داد بل لاره داد اولیا به یو کیرو یا به ورکیرو بل لاري دغه نن خبر د اميز او څوک خبره کوله سي دوه کالبات پر د اميز هم څوک بیا خبرونه نس کوله تیار و د چ یار د آزاد ديموکراسي راسي افغانستان یار ستاختنه حصہ د اسلام پاک ديموکراسي دلته در بدل سي استاد اسلام وسل او قوانين ستا اساسی قانون دلته حقوق بشر در بدل سي او دا حقوقي بشر تل مدام د بيواز د کمزور خلکو د فار د چاويته سزا ورکي کل امریکا د حقوقي بشر ناقض وبله سوې انګليس څه هیڅ په دنیا کې ارڅ کې لکه د دنیا چې پیدا کړی لاره منده لار د دا حل داد الحمدلله د دا افغانستان بچي هرې وزمره دي د څلور دښمن انسانانه ټول اسکر د ټول روزل سي دي د وځه تا ضمانته درکوم چې واټیاکلن یو وتیا کلن جنرال ول الله بالله د دې در دغه وست څلور بشټ ولن جنډال تکړه د دې خیر پرمن و جنګیږی ملي حرکت ملي خودښت د 파ړه د وطنو ډېره معنا نکو امریکا یاندو او ته د 파ړه نې دراغې چې بیا وځي امریکا توګر په جنگ دوه ځانیک چې جاپان ترغیل در وسته وتل د کوریا سوتل او دزیسه خلانو وزي دایره من خلاصات او سلامات او سيد ده پهاس موضوع مو د امريکاء د دغه د پخاني وزير د دفتر رئيس وایي چې امريکاءن به د 500 کمن دفره په افغانستان کې پاتيش یا د دوی د جګړې هدف طالب القاعده او پټول ګټ راغره پروانه مبارزه نه بلکې د جګړې هدف هغه په خاني د سړې جګړې ته ورته او بل جګړه چې د روسي ایران او چین پروانده بوي منځنۍ اسیا او مشخصه افغانستان په د جګړې ډګروي او دغه مرکز آم چې امریکای په دغه هیوادونو پروانده کاروي ینو ځربیا په افغانستان نیابتي جګړې ډګروي نور ترګر پروانده جګړې आवाज شهر د واقعي جګړه هغه چې امریکای دغه هیوادونو پروانده د ارژې لپاره امدارانګه د نور مرابیو لپاره کوي دا وسیله د هغه امریکایي چرواک خبره نه ده بلکې په دغه میز کې افغان شنن کې هم پرامدغه باور دا. د چې جګړه د امریکا جگره جگره او د روسي او د نورې وادونې یابتي جګړه دا جګړه امریکانو ګرمه ساتل ترڅو دوی حضور وړ او مشروریت ومندي امریکان مطلقاً د 50 کلن لپاره پاورسانکو حضور لري په اسانه یې امریکان لا پاورسان څخواتون کې نه دي او د جګړې دواړو خواو ته هرڅومره ځان شفقانان ته وړي مسؤل او اواز امریکا ده هل راهم دا چې یو افغانان سره ټول ملت شي مسؤل او خچار واکي ولرو او بل دا چې یو ډیپلوماټیک او یو سیاسي درایه سره کار واخلو ترڅو په دغه لوی تعاملات کې د زیان پزای حداقلغه زیان ا کوم کو ا بیا هم غاټه پکې وکړو تر بیا هم پاک الله سبحانه و تعالی